بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ملګرو امید ده چې هر چرته خوشحال او روغ او جوړ بوي په دا وخت موجود یو په کوهاټ کچری چوک کې د پی ټی آی چې کوم کوهاټ ورکرز دی راوتلي دي د مهنګایي خلاف احتجاج باندې په دا وخت ما سره د ماینورټی چې کوم اقلیتي ملګری موجود دي دوی سره تاسو خبره ترې کوم چې خپل تعارف مو کی په وړو الفاظو کې خپل خبره در سره باندې کی چې څه وایي څه شریکو اسلام علیکم وعلیکم السلام سب سے پہلے تو میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا ہے جی تو میرا نام ملک صابر صدیق ہے اور میں اقلیتی ونگ کا اقلیتی رہنما ہوں اور میرے ساتھ آج پورے کوہاٹ سے ہماری اقلیتی برادری جس میں ہندو سکھ عیسائی سب لوگ اس امپورٹڈ حکومت کے خلاف آئے ہوئے ہیں کیونکہ آپ سب کو پتہ ہے کہ پورے ملک میں مہنگائی کا دور ہے تو سارے ہر ایک جگہ پر جو ہے نا کہیں بجلی کا مسئلہ ہے کہیں گیس کا مسئلہ ہے تو سب سے بڑا مسئلہ بھی پٹرول کا ہے تو ہمارے جو جتنے بھی غریب لوگ ہیں اس چیز سے بہت متاثر ہے تو ہم امپورٹڈ حکومت کو نہیں مانتے ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں انشاءاللہ ہم پوری پاکستان کی مسیحی ہندو سکھ کمیونٹی عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے جی پاکستان زندہ باد کتون کو پدا وقت را سره موجود ده د کوهاټ ایم پی اے صاحب چې خلق په دتا ببر شیر ایم پی اے هم وای د سره اوس خبرې ترې کومه چې د مهنګای متعلقه دا کم خلق را وتل یو کم سوای سوای سو شریکوي اټول نو ولنه هډره مهرباني کوم ته ټایم را کولو مهرباني مهرباني دا را ته وای چې مهنګای متعلقه دا خلق را وتل دي خلق وای چې مهنګای ډیره زیاته شو واکي دا خو بلکې زه بنیم تاسو میډیا ولا منه زیات خبر یو اور پکار خدای تاسو عوامی سروے وو کو بازار کې لګو ګرځو اور عام جنرل پبلک نه تاسو کو څه دي ټیم کې مهنګای څه صورتحال لیکل چې مو حکومت تو پاکستان تحریک انصاف حکومت تو لوگوں نے بس شی گران چو بیا به دا کم سے 13 پارٹیو اچار دے دا یو حل لگولې بھی جوړا کا میڈیا والا به حل لگولې جوړا کا په غبر روان مشو اوس مهنګای حکومت دین وغه مهنګای ڈبل نه ٹرپل نه دس گنا لاڑا او زڈیر لک افسوس رہا ما سا نخو دا پوزیشن سا کمی آخ ٹیم کی دمو اپوزیشن ما اس حکومت کی دی دا اغی کم خلق دی آغا خو بالکل اس ٹس نمست کی گی زہری خبر ہے سا دا عوام کم آواز دی آغا با دمو مروعت دمو ورکر بر غطر روزی زکا سا عام کم کس تھے نو آغا دی ٹیم کی دا بیجلی بل نم تنگ دی بیجلی بل دی ٹیم کی اوگورا سا یو خن خد کورم سا دی عام بیجلی بل مطلب ادورا لار ہے اور استا سو په وخت دا مهنګای صورتحال دا سینه او دا اوس جوړ شو کا هغه ټایم کې مهنګای چې کوم صورتحال هغه ټایم کې زهم څو کم مو ټایم کې کوم ټایم هغه مهنګای مهنګای به کولا هغه ټایم مور دوز به دا یو انفلکس راغلی دی او دا بار څو کم معاملات تیر شوی دی نو هغه هغه د برکت دی خو څو اوس کوم دی نو اوس مور دی یو به مو ټایم کې خوم خو بیا هم کنټرول کړو بیرونی کوم معاملات نو هغه وجه مو کنټرول کړو او اوس کوم دي دونه کنټرول کیږي ولنا هغه هغه خلکو به ویل چې را هغه دې بهترین ایڈمنسټریټر دې اوس هغه بهترین ایڈمنسټریټر کوی کنه کله ونه مایک دسه ګورځي کی کله ونه مایک دسه ګورځي کوی کنه لسنی لسنی به دقیقې خپې می دقیقې غلط دي دا کم بل چې پاس شوی اخرې ته پوس درنه کوم دا کم بل پاس شوی خلک وایي چې رجی ترانسجنډر بل پاس شوی دې متعلقه مې څه خیال دی چې دې کې څومره حقیقت ته خلک وایي چې نر سره خزه د خزه سره یو وړخت خلک په مهنګای باندې اختی دی بل وړخت دا بل چې کم پاس شوی په دې کې څومره حقیقت ته اوسه ویل غواړي دا د سدا دا ترانس جنډر کم بل دا زه خلک از فرنکلی سپیکینګ زه ته ویم ما خپل پړو کړم نه دا مطلب لکه نو ته ډوره ټایم نه ولې ځکه مخه د خلکو مهنګای مسلو کې د لوډ شیډنګ مسلو کې د نورو ډوره غټو مسلو کې خاکیو او د ریجیم چینج په کوم دا امپورټنت حکومت راغلې دی مو غریب اگینست دورا مهم کې لګیا یو سمته یاد ترانس جنډر کم څه مولانا صاحب ورکه شامل دي مولانا صاحب په سربرایي کې مولانا صاحب په موجودګي کې ترانس جنډر بل پاس کیږي او مولانا صاحب غرزي ټول په میډیا باندې چې جب تک هم هونګي یي بل پاس نه هو سکتا او مو بدیا اگینست یو بل بل راولو نو چې یو بل تا په مخ کې پاس شو تو ورکه شامل یي تا بل پاس ہوتا نه اوس پته دی اگینست بل سروړي اغه به کوم کسان وری کې اسمبلی کې ناڅي څنګه به بل پاس کړي کوم بل راوړي څه خیال دا غي سمو دي اگینست بل راوړو څنګه دې زور به متي نو تمه تا ول نه ویا چې تا بل پاس شو ته اسمبلی کې ناڅي تا حکومت ته تا نشه پاس شو ته اوس مو ته لګې صفایان پیش کړي نو دا څه خلک څه ګوګوان دي خلک پاگلان دي خلک څه وخه خوري نو ته مې ربنیو کا چې ته په اسمبلی کې ناڅي ته دا اسمبلی کې پاسا
اور اسمبلی کور بنی ویا سبای ز دی بل مخالفت کوم دا بل ب د کم پښوی دی مو دی مخالفت کو مو اسمبلی پرګو دی بیا به پتا ولګي دا خلکو ته چې کوم نورو پارټیانو لیډران دی د کوهات طرف نه چاوی په موجوده وخت کې حکومت هم دی دا دوا هم کوي چې رجی اسلامي ملک ته اسلامي حکومت ته او دا بل بیا هم پاس شو د کوهات دی مشرانو تخپل مشرانو ته پیغام لري کنه دی بل متعلق زخه بیا مغه خبره وکم از کله د مو حکومت وو سلغونه به لغونه به سه غسیز سره برابر مهنګي به وشوه بیا به دا کوهات کې څه سورا نام نهاد اپوزیشن ناشته اب بیا جی په هغه ته راوتی و بیا کچاري شوک ده یا بوکینګ اته کینګر کې مکتب بیا وای وای اور هاي هاي به کولو اوس دایما ما اوس خو زرا برابر مهنګي نه 10 ګونه مهنګي شو 10 ګونه مهنګي شو بل هغه سر ته ورسېدو چې عام سړی خو بل جمع کوم سوچ کې زیاره دا بل څنګه جمع کوم چېرته دی اوس هغه پټي اوس چېرته دی اوس حکومت کې ناستی کنه چېرته لږ نه څه خپل نه خبره غورو کوي چې بھائی دا کم څه اوس موجوده حالات ته نو دا ټیک نه دی هم نشي کول خو ان شاء الله دې لپاره چې مرد اهن عمران خان په میدان کې دی هغه په دې تحریک هغه شروع کړی دی دا څور تحریک انصاف ورکران دي دا اوس په میدان کې دي ان شاء الله دا رژیم چینج په سلسله کې کوم حکومت اوس موجوده راغلی دا ان شاء الله دې خلاف مو میدان کې وو څور پرې ځکه دا دنیا ته مخه اندې زه بھائی تا خو رژیم چینج اپریشن وکړو خو دا عوام سره دې نه مني دای نه مني عمران خان څه کوم زم سي دنیا خلکو ته میدان ته روزي تاسو ته اوس سره دام یې دا 13 پی ڈی ایم پارٹیو ته یما سیوا جلسه د چې ته وګی تا سیوا جلسه د وو کې په اسلام آباد کې اناؤنس کی سیوا جلسه وو کې کوهات کې اناؤنس کی سیوا جلسه وو کې دا ټول مل کر جلسه وو کې تو دو کې بیا به زمو ان شاء الله عمران خان ته جلسه صرف اناؤنس کو عمران خان په سبب 5 بجے په کوهات کې جلسه کې په تو ګوره سټیډیم بټک کې خني یوټک به ګوره دوا دوا کو زکات خپل عمران خان سره دی ډیر زیات مهرباني زندہ باد زندہ باد زندہ باد ګران کتونکو د کوهات چې کوم مقامي ایم پی ا د زیوالا بنگش صاحب د خبرې تاسو اوریدي دا چې کوم هغه بل د اقلیت مشر خلک وړي روخ چې موږ ویل چې د پوینت خبرې تاسو سره شریک کو چې دوی سوای سره شریک وي دي سره تاسو اتفاق لره یا نه په کمنټ کې خپل رائے ضرور موږ تراکه چې هر چرته شاد آباد او سید لوی الله په امان